موسی کلیم الله الله ته سوال وکړ ویل یا الله د جنت چې به ما سره څوک ملګرای رب ورته ویل فلان کی کلی چې یو کساب دا دای تا ملګرای ده موسی کلیم الله ویل چې یاره دا خولی دل پکار دي سیخ روانس پته کوي کلی ته ورسېدای الته چې وراله کساب د غوښه خرچي دای چې نسته ګوري چې دا خدای دوره لوی مرتبه ورکړي چې جنت چې به ما سره ای کار چ کوي غوښه خرچوله خود داسې خاصه لا خوبی نه پچې ولیدلا ورته ناست دا چې یاره دا خو به ډېر سخي خلکو ته باسې غوښې ورکوي زیاتې زیاتې به ورکوي خو داسې چې خاصه یې نه پچې ولیدله چې څه وخت کساب غوښه خرڅه کړه کور ته روان سه دی ورته وي چې زه به ته سره جنن به دې زه میلمی ویلی چې شد چې کور ته سره راغله موسی علیه السلام ګوري چې اوس چا عمل کوي دلته مزیداره غوندې غوښه راوړې ده یوه زړه مورې ده کوژې دانه باره ده سیخ ورلی اول ایغه صفائی ور وکړه خولی ور صفا کړه لاس ور منجل بیا خوراک ورته تیار کړه بیا خولی باندې ور کړه ښه خدمت وکړه ایغ نه بعد موسی کلیم الله ته وی راځه اوس پتا ما مړې چې چا واقعي گا سړی خپل مور ته مړې ور کړه خدمت وکړه ایغ نه بعد هغه مور خلق ور رہی چې چوای موسی کلیم الله داسې خوش پور ټټ کوای چې داسې چوای چیگا مور خدمت اوکڑے مور دعا گانے کئی یا رب العالمین ما بچی تا موسیٰ کلیم اللہ سر جنت جیور نصیب کے موسیٰ کلیم اللہ ور توائی مبارک دے سوالا بندہ زدہ اللہ نبیان اور رب کائنات دیتا مور دعا گانے قبل کڑے دیا اتا تے جنت چے ما سرا جائے تر نصیب کڑا بکر و عمر جنتی جنتی عثمان و علی جنتی جنتی